زر دعارة أبغان حكومة سخة سوال كوما بستنا كوما تبخ بل أبغان ولي خواه وخواه خوانا بده تبخ بل أرار ولي خوانا بده ستا عمل لندا ثابتي جتد إسلام آباد أهل تمسلط سوي تا دفاز أو دفاج وبيدا واري فبتنزاوية كالا دو وطسل ويرسا خدرنا ورجي پوري پر ده اقام باني ده پاسپورت خبرنا ده سوي ننچه توا زبا زورا غلب زبا تا قطرا غلب زبا مستيرا غلب نن خلق ما تا ده پاسپورت خبري كي ما تا پاسپورت جك جك كي تولي خوانا بده تولي پخفل زنانا تولي پخفل خور تولي پخفل رور خوانا بده ده عرب يو سراد نمنو يو لائنه نمنو پر پلسطين ورزو ده يهودانو خلاف ده اعلان جهاد کو يو مولي ساد جهاد اعلان سکولي پا کابل کناس وزير داخل هم وائي وائي چونکه وماتا ده دنیا قانون اجازت نراكي چزا اولار سما ده يهودي خلاف ده پلسطين پا سنگ وده اغم جنگ وکم نو پر کابل هاو پر سواتو پر ده وطن کتا تا ده اجازت چادر کرده دي مولانا صاحب ده سوات پا جلسه کلانو نکول بل مبارک بس کابل فتسو نو پر پلسطين واسا دا خودکشا دا خودکشا بمبار چو پر افغان ملتی استعمال کل پر پشتون ملتی استعمال کل زمر پر سیاسی کارکنانو دی استعمال کل زمر پر خوندو دی استعمال کل زمر پر مسجدانو کی دی استعمال کل دا دی ریاست پا ایما باندی نخوار سالتا یو جنگ وکر و آغی تا ودر ایخا میا صاحب دیر پا افسوس ویلے و زما دا تگ باد زما دا اویا کالو کور ودانا زما دا نوی کالو مور وفات سوید زبا چنگ ارزم میا صاحب تراس دا افغان ملت پشتنا وکا دا دوی دا خوندو حال معلوم کا دا دوی دا بچیو حال معلوم کا دا هاری پور دا جیل و مخت دا پشتون سیاسی کارکنانو دا باچا خان دا ملگرو های دیره جوری سوی او تا نصر اللہ خان زیری ملگرو تا دام وائے چه الیکشن روان دی که تا دا خبری که تا دا جلسه که تا دا بیانیه که نو تا تا با سیطان بیا چوک در که لا نتی دا ستا پا سیطانو چه تیز دل بیشه وریکا پا هر نامی چه دا کم پرست دلاری خلقو تور که دا مذب پرست دلاری خلقو تور که خدا کام با دی ملت پال گندونو دا بیانیه سر ولار دی که پارلیمنت ولار هم خلق سی پا شرمونو بزان شرمی دا اولس پا مخی بے شرمی زمج دا عزت بست دی زمج دا ورور ولی بست زمج دا پشتون ولی بست زمج دا اعتماد بست دی زمج دا بروس بست چه دا کام دا مل سرستا دا پا ضرورو دا پا ضرور انسانان چه نم دلتر آگلی دی ولار دی در دی لوی اعتماد در دی لوی عزت دا دنیا پا یو پارلیمنت کنست دا دنیا کامپال گندنو دلاری دا دی روان درانه دی گروند و پزر پوری لاریون صدر دا پشتنخوا ملی عوامی پارٹی مرکزی چیرمین محترم گرانور خوشحال خان کاکڑ پستیج ناز دا عوامی نیشنل پارٹی مشرانو دا پشتون تحفظ مومنٹ مشرانو دا نیشنل ڈیموکریٹک مومنٹ مشرانو او دا کوئٹی سار دیرو ننگیالیو توریالیو پشتنو افغانانو ورونو دا ورونو گندونو زیموارو پدے عظیم شان تاریخی لارین کی راغلسو سیاسی کارکنانو پکام وطن مین دا دیرو درنو تبرو مشرانو سپنجیرو ساسو دا ٹولو پا اجازت رشتیا خبرا چتا سنن حقیقت کی کپر افغانیت خبر رکھے کپر پشتنوالی خبر رکھے کپر خپل اختیار خبر رکھے کپر خپل ننگ خبر رکھے تاسو پدین ننی دراناو پزر پوری پزرهاو اجتماع دا ثابت کرلا چو تاسو پر پشتو مین ولسیاس تاسو پر ننگ مین ولسیاس تاسو پر کام مین ولسیاس دا پزرهاو پچتو پکمرو
پرور او شاو خاناز خلق هر سړی تخپل خپل پزای د زړه تل سر سلام پیژوم ساسو په حاضر باندې ګرانو وطنوالو بنیادی څلور پنځه مسلې چې بحثیت کام نن موږ دلته سره غونډ شوو ژغه ور باندې کوو دا اورېدل غواړي په دې ځان پو کول غواړي او د کام د یو ښه سباون په خاطر د دا ستونزو څخه د خلاصون دپاره د یو لوی ورورولۍ د یو لوی پښتونولۍ د یو لوی افغانیت لاره خپلول غواړي ګرانو وطنوالو چې دا زموږ پر وطنې دا غوبل د پنځه څلویښتو کالو څخه مخکې روان کړی د غزاو د فسادو د جهادو د مجاهدو د طالبو د انتیاب پسندو د دهشتګردو د القاعده او د فلاناو د ډنګرا په نامه زموږ کور یې هلته راوران ویجاړې کوي زموږ خلک یې راغوښتل په غاړه کې به هرونه ور اچول ولته غازي یې ته مجاهد یې ته په ننګ مین یې ته د میرویس مسی ته د احمد شاه لمسی ته د غوري سره تعلق لرې ته د غزنوي سره تعلق لرې پر خپلو مزایلو زموږ د سترو فاتحینو نمونه ورته ایښول چې زموږ کام یې پر کټ پر کوي زموږ وطن یې په وران ویجار کوي پنځه څلویښت کاله بعد چې ځان یې په هر قسم حسله په هر قسم ایټم بمانو په هر قسم فوجي قوتونو زموږ په وینو مضبوطه کوي نن پنځه څلویښت کاله بعد پر دې خبره کوي وایي ته کډوال یې زما د وطن امن ستا د لاسه خراب دی زما د وطن دهشتګردي ستا د لاسه پیښه ده زما د وطن بدامني ستا د لاسه پیښه ده دا چې چا په تاریخ کې د خپل کرایدار سره هم نه دي کړي چې د پنځو ورځو په نوټس ورته ووایي چې ستا د پنځه څلویښتو کالو توکړې خوله چې ده دا معنا نه لري ستا زموږ دپاره هغه غذاوي او هغه درپدری و هغه ورانېدل چې د دوی دپاره سوي ول دا معنا نه لري وایي ستا یې کډه په شا په مخه دې شه که نه ځې نو هم دې زنانه جیل ته رسوم هم دې بچي جیلونو ته رسوم هم تا په جیل کې اچوم او دا لا پر برسیره چې ستا پر جایداد یې نظر دی ستا پر بزنس یې نظر دی ستا پر هر څه یې نظر اچولی دی دا ټولې هغه سلسلې دي چې د نن څخه د دې جنګ او د دې فساد د بنیاد په ورځ باندې لوی بابا فخر افغان باچا خان رهبر طارق خان عبدالولي خان پر دې کام ژغه کوله په کابل کې په لویه جرګه کې ویل په پېښور کې په کنینګم پارک کې ویل پر باچا خان چوک کوټه به ورته ویلې پر ټول کام به بغارې و نارې ویلې چې د بل په توپک مه جنګېږه د بل د پاره خپل کور مه ورانوه د بل د پاره ځان مه کډوال کوه دا به اخري د تا سره داسې لوبه وکړي چې ته به دا خو پرېږده چې پر ځان به حیرانې پر خپل بچي به حیرانې پر خپله زنانه به حیرانې دا جنګ د کفر او د اسلام نه دی دا جنګ د روس او د امریکې د مفاداتو دی د غربیانو د عربو د ایرانیانو د مفاداتو دی زموږ کام خلکو په سپېڅلي دین دوکه کوي نن یې انجام دا دی چې ستاسو په مخ کې دی موږ دوی ته وایو چې تاسو اول دا احسان قطن مه کوئ چې زموږ افغان ورور پر خپله خاوره ستاسو کډوال دی دا د افغان پر وطن یې پنځه څلویښت کاله ژوند کړی دی دا احسان ته مه کوه نه د دې احسان اجازت موږ چاته ورکوو دویمه خبره ده که ته وځې نه پرېږدم نور زموږ خپل عیني قانوني جمهوري سیاسي مزاحمت به وي خو ته په کار دا دی چې په وحشت نه په درندګي نه پر بربریت نه د دنیا د قوانینو د لارې د خپل ملک د عین د لارې چې د یو ریفیوجي سره د یو کډواله سره تا ته کومه لاره درکوي باید پر هغه عمل وکړې ما په خپلو مکې سپک د دوو ورځو په نوکرو په ملازمینو دې کام ته بد رد مه وایه او دا خو داسې نه دی چې ولاړی نه کور لري نه ور لري نه خاوره لري هر څه لري نو چې سبا یې تا ته مخ شو
بیا به د تا سره دا نشي دا د نن حساب کوي دا د 50 کال حساب در سره کوي چې تا د دې کام سره څه کړی دي دوهمه خبره زه دا خبره کوم چې زه د هغه افغان حکومت څخه سوال کوم پوښتنه کوم چې ته هلته ناست یې ته هلته د یو حکمران په نامه ژوند کوې نو زه د تا پوښتنه کوم چې ګرانه ته که په زور یې ته که په زبردستي یې ته که د دین په نامه یې ته که د مذهب په نامه یې ته که په هر نامه یې نو ته په خپل افغان ولې خواخوانه بده ته په خپل ورور ولې خوا نه بده که ته وایې چې زه په زور راغلم زه په زبردستي راغلم ته چې په هر شکل راغلې ستا عمل نن دا ثابتوي چې ته د اسلام آباد هلته مسلط شوی ته د فاز او د فجوه پیداوار یې په 15 کاله د 30 څخه د نن ورځې پورې پر دې کام باندې د پاسپورټ خبره نه ده شوې نن چې ته وایې زه په زور راغلم زه په تا کت راغلم زه په مستي راغلم نن خلک ما ته د پاسپورټ خبرې کوي ما ته پاسپورټ جګ جګ کوي ته ولې خوا نه بده ته ولې په خپله زنانه ته ولې په خپله خور ته ولې په خپل ورور خوا نه بده ته باید پر دې غږ وکړې پر دنیاوالو غږ وکړې ګرانو وطنوالو صفا او سپینه خبره ورته کو ته به زورور یې تا 50 کاله زه درته یې غوایستلم ستا سره به قوت وي ستا سره به طاقت وي خو ستا دا خبرې ستا دا فیصلې چې زموږ په وجود کې سای د چا پلار یې پر موږ ولاکه مسلطه کې یا یې په موږ ومني دویمه خبره چې زموږ دا د نن پرلت دی چې پر فلسطین کومه سلسله روانه ده کم جاریت روان دی نو نن دنیاوالو ته وایو نن سعودي ته وایو نن عربو ته وایو نن افغانستان ته وایو نن د دې اټم بم مالک ته وایو چې ولې پر دې خوندو خوا نه بده ولې په دې ماشومانو خوا نه بده په افغانستان کې چې د دود سر نه یې پورته شوی څوک توپک ورازغلوي څوک باروت ورازغلوي څوک برتۍ ورته کوي او چې په فلسطین کې کیسه روانه ده د یهودي سره روانه ده د غیر مسلم سره روانه ده د ظلم په ضد روانه ده دوی ټول خاموش دي ټول خواب دي مزمت کوي پر دې خبره نه کوي چې اوس به لکه پر افغانستان چې به لشکرکشي کولې چې راځئ د عربو یو سرحد نه منو یو لاین یې نه منو پر فلسطین ورځو د یهودیانو خلاف د اعلان جهاد کو یو مولوي صاحب د جهاد اعلان نشي کولی په کابل کې ناست وزیر داخله هم وایي چونکې یوه ما ته د دنیا قانون اجازت نه راکوي چې زه ولاړ شم د یهودي خلاف د فلسطین په څنګ ودرېږم جنګ وکم نو پر کابل او پر سوات او په دې وطن کې تا ته دا اجازت چا درکړی دی مولانا صاحب د سوات په جلسه کې اعلانونه کول ګل مبارک وسه کابل فتح شو نو پر فلسطین ورسه دا دا خودکشه دا خودکشه بمبار چې پر افغان ملت استعمال کړ پر پښتون ملت استعمال کړ زموږ پر سیاسي کارکنانو دې استعمال کړ زموږ پر خوندو دې استعمال کړ زموږ په مسجدانو کې دې استعمال کړ د دې ریاست په ایما باندې نو خو ورسه هلته یو جنګ وکړ و هغوی ته ودرېږه ګرانو وطنوالو موږ وایو چې په دې ملک کې باید معیار وي پرون د یو پنجابي نواز شریف دپاره په کروڑونو په عربونو خلکو پیسې خرڅولې د ده د جلوس د کامیابۍ دپاره د ده د جلسې د کامیابۍ دپاره دا ټولې خبرې هېرې وې چې د دې مخکې په پارلیمنټ کې خواجه صاحب څه ویل په خپله پر فیض پر باجوه نواز شریف څه ویل یا د ده ملګرو څه ویل او یا په نن حالت کې پی ټی آی څه وایي داسې شعار داسې بیانیه چې د پښتون افغان ملت د سپو سپورته سوی وای نن به په سوونو شهیدان وای نن به په سوونو لاپته وای تاسو وکتل چې اونم مئی زموږ دپاره د 73 در بنګال کمه نه ده یو څوک یې د یو منټ دپاره ظهیر نه کوي
ټول جیلونو ته ورسول هلته درای کلینینګ کوي بیرته یې راباسي او یا داسې چې څوک یې د جدي او د مدینې میلمانه کړي ول د لندن او د دوبۍ میلمانه کړي ول ټول یې سپا کلنې راوستل زموږ پر وطن یې راژوه کړي دي او میا صاحب ډېر په افسوس ویلی او زما د تګه بعد زما د اویا کالو کور ودانه زما د نوي کالو مور وفات شوې ده زه به څنګه ورځم میا صاحب ته راسه د افغان ملته پوښتنه وکړه د دوی د خوندو حال معلوم کړه د دوی د بچیو حال معلوم کړه د هریپور د جیل و مخته د پښتون سیاسي کارکنانو د باچا خان د ملګرو هدیرې جوړې شوې ته د اتیا کاله په مور ته د شپېته کاله په کور ودان چې په خدایي مرګي په خپله مریضي وفات شوي دي تا ته دومره ګرانه ده او زما د وطن پر دې ټولو خبرو دي هیڅ پام درنه پورې نه دی کړی چې کابله سره څه اوسو پېښوره سره څه اوسو کوټې سره څه اوسو یا ستا په لمن کې په لاهور او په پنجاب کې زما د وطن د خلکو سره څه کېږي اخرنۍ خبره نن د دې جلسې د مخنیوي دپاره ډېر سازوشونه وسول ډېر رکاوټونه جوړ شول زموږ ملګرو ته دمکۍ ورکول شولې چې تاسو انټرسټیټ یاست پرون ډپټي کمیشنر کاغذ جاری کوي چې زه یې نوسي نه ورکوم نو ستا یې نوسي یې نه صحیح ستا د بادارانو حکم یې پر تا په خپل ځای صحیح نو ستا پلار دا جلسه بنده کړه تا د دې جلسې ملا وګرځول او ته نصر الله خان زیری ملګرو ته دا هم وایه چې الیکشن نه روان دی که ته دا خبرې کوې ته دا جلسې کوې ته دا بیانیه کوې نو تا ته به سیټان بیا څوک درکوي لا نتی دا ستا په سیټانو چې تېزه لویشې ورېکه په هر نامه چې د قام پرست لارې خلکو تور کوې د مذهب پرست لارې خلکو تور کوې خو دا قام د دې ملت پاله ګوندونو د بیانیې سره ولاړ دی که پارلیمنټ ته ولاړ هم خلک شي په شرمونو به ځان شرمی د ولس په مخکې به شرمی زموږ دا عزت بس دی زموږ دا ورورولي بس ده زموږ دا پښتونولي بس ده زموږ دا اعتماد بس دی زموږ دا بروسه بس ده چې د قام د مړو سره ستا دا په زورونو دا په زورونو انسانان چې نن دلته راغلي دي ولاړ دي در دې لوی اعتماد در دې لوی عزت د دنیا په یو پارلیمنټ کې نشته د دنیا په یو اسمبلۍ کې نشته ته په ستا د سبا تیار کړي د میدان آسان پو پارلیمنټ یې پو هر څه چې شی چې ورکوې تا او د دوی مبارک خو د دې کام د دې بیانې سره د دې ورورولۍ سره به موږ ټول ولاړ یو تر اخره پورې به ولاړ یو چې هره پېښه کېږي دا به زموږ دپاره افتخار وي عزت به وي وقار به وي.